السلام علیکم دوستانو، ډیر دغه خبر را مخې ته شوی و. مفتی سردار علي حقاني صاحب چې کوم په توجه باندې مشهور دی، هغه تیره شپه په دړه ادم هیرو کې د موټر په حادثه کې شهید کړی شو. دوستانو، مفتی صاحب موټر څه سره څنګه وړی دی، دا واقعه و سره څنګه را مخې ته شوه، دغه حادثه په کومه طریقه وشوله، هغه ټول حقیقت در سره اوس په دې ویډیو کې شریکوم. دوستانو، زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې د پوره حقیقت نه ځان خبر کې. د دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ. د نشان اوس خامخا وښی چې زموږ خلیوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په آسانۍ سره ملاویږي. دوستانو، مفتی سردار علي حقاني صاحب سره تیره شپه په دړه ادم هیرو کې ډېره زیاته افسوسناک دردناک واقعه را مخې ته شوه، چې د ګاډۍ په حادثه کې مفتی سردار علي حقاني صاحب چې کوم په توجه باندې مشهور دی، هغه شهید کړی شو. دوستانو، یو نر مولا او یو پښتون مولا، دوستانو داسې مولا چې هغه هیڅکله د چا نه دی یریدی، چې سی په زړه هغه پخړو، خو هغه نن زموږ نه جدا شو. مفتی سردار علي حقاني صاحب ډېر زیات په بد حال سره شهید کړی شو. دوستانو، هغه ګاډۍ اکسیډنټ کو، هغه اکسیډنټ کې مفتی صاحب د بدن نه ډېره زیاته وینه تویا شوې ده. هغه وینه تویولو نه بعد مفتی صاحب بیا سا ورکړې ده او بیا شهید شوی دی. دوستانو، مفتی صاحب چې کله اسپتال ته وړلی شو، په لاره کې مفتی صاحب سا ورکړله او نور په دې دنیا کې پاتې نه شو، په دې دنیا کې رزق ختم شو. دوستانو، مفتی صاحب یادګیری راته وکړم چې مفتی صاحب دستربندۍ لپاره تللی وو. په دستربندۍ کې بیان کولو چې کله په واپسو کې راتلو، نو په دړه ادم هیل کوار کې هغه د تنل سره جوخت اکسیډنټ وکړو، په هغه اکسیډنټ کې مفتی صاحب شهید کړی شو. موږ ته پکار دي چې موږ د مفتی صاحب لپاره دعاګانې کوو. الله تعالی مفتی صاحب لا جنت الفردوس نصیب کړي. د دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ. د نشان خامخا وښی چې زموږ خلیوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په آسانۍ سره ملاویږي. والسلام.